السلام عليكم دكتور سيبانو بدي هلا تشرب ياس نو وسرازو دغته دكتور سيبانو نو درسته البته موږ تاسو د پښتورګو مختلفې ناروغي ویلې وي چې له هغې جملې څخه پرون په ابسټرکټیو یوروپاتي او د هغوی د عام ډول باندې بحث کړی و چې هغوی ته موږ تاسو یورولیتیاسیز او یا هم نیپرولیتیاسیز ویل نه نو ډاکټر صاحبانو نن به د خیره په هایدرونیپروسیس باندې خبرې کوو موږ سره یو وخت کې یو ډاکټر صاحب په مشرفخانه کې کار سره کوي سینوګرافیس یا د الټراساؤنډ په ډول هر مریض به ورواسته او هایدرونیپروسیس راپور به لږې خور سره راتلو د هایدرونیپروسیس یو داسې اصطلاح ده چې اکثره خلک یې پیژني خو په اصل کې په واقعیت نه پوهیږي چې هایدرونیپروسیس یعنې څه معنا نو ډېر ښکلی درس دی ډاکټر صاحبانو هایدرونیپروسیس دا به وایو دوهم لیکچر به د خیره په سرطانونو کې اخلو تر دریم لیکچر پورې څه ایسو ډاکټر صاحبانو هایدرونیپروسیس یا هم د پښتورګو پړسوب به ورته ووایو څه ایسو البته چې په دې کې د پښتورګو ټولې برخې نه یې پړسېدلې خو په عادي اصطلاح سره موږ تاسې کولی شو چې دې ته وایي پښتورګې دې پړسېدلې دي او چا ته ووایو تاسې ورته ویلی شو صحیح شو خو په اصل کې هایدرونیپروسیس څه شته وایي هایدرونیپروسیس د رینل پلویس او د کالیسیس ډیلیټیشن ته وایي کله چې رینل پلویس یعنې د پښتورګو د پلویس برخه او همدارنګه ډاکټر صاحبانو د کالیسیس برخه ښه پریمانه وپړسیږي ممکن دغسې وي حتی داسې فرض کړي چې دا پښتورګی ده نو داسې ښه پریمانه پړسېدلې وي دې ته موږ څه شي وایو هایدرونیپروسیس اوس مثلا دغه توره ساحه چې ده داسې فرض کړي چې دغه ټوله پړسېدلې ساحه ده دې ته هایدرونیپروسیس وایو موږ تاسې ډاکټر صاحبانو کله چې د پښتورګي پلویس برخه او د کالیسیس برخه یعنی میجر او مینر کالیکسونه وپړسیږي یعنې ډیلیټیشن وکړي ډاکټر صاحبانو پراخ سي دغه حالت ته موږ څه وایو هایدرونیپروسیس هایدرونیپروسیس ډاکټر صاحبانو اکثره وخت چې واقع کیږي ډېرې زیاتې وجې لري یوه خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو خپله دا د دغه په برخه کې کله چې یوریټر له رینل پلویس څخه منشا اخلي په دغه برخه کې داسې یو فنکشنل سپینکټر برخه ده یعنی کله چې هغه داسې راکرف سوی وي یو قسم سپینکټر یې جوړ کړی وي نو په صورت عموم کې د په دغو وختونو کې چې موږ دې ته البته دې سپینکټر ته څه وایي پلوی یوریټریک سپینکټر ورته وایي ډاکټر صاحبانو دا په خاص توګه سره په هغه وخت کې واقع کیږي کله چې دغه پلوی یوریټریک سپینکټر سره کوم وي ډاکټر صاحبانو ان کمپیټنټ وي یعنې دا معنی چې په صحیح توګه سره هغه نه خلاصیږي ډېرې وجې لري ډاکټر صاحبانو دا د هایدرونیپروسیس ډېرې وجې لري یوه وجه یې هم د همدغه سپینکټر ان کمپیټنټ دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو په هر صورت کله چې ډاکټر صاحبانو په دغه وخت کې د پښتورګي داخلی برخې په خاص توګه سره د کالیکس برخه او د پلویس برخه ډیلیټیشن وکړي ډاکټر صاحبانو دا یو قسم پړسېدلې پښتورګې معلومیږي او معمولا دغه پیښه موږ په الټراساؤنډ سره ډېره ښه لیدلی سو ځکه چې کله په الټراساؤنډ کې موږ تاسې په دغه ساحه باندې پروب کښیږدو دا ساحه به سره کم سوي پراخه به معلومیږي یو قسم تکه توره معلومیږي چې دا توروالی چې د اصل کې پلویډ کلکشن ده یورین کلکشن دلته یورین پکې راجمع سوی وي دا د الټراساؤنډ نظر موږ په درۍ کې تقسیموو ډاکټر صاحبانو د البته د سیویریټي یا هم د شدت په اساس یو سیویر هایدرونیپروسیس چې شاوخوا رینل کارټکس ډیر نری پاتې وي نور ټول پښتورګي چې وي اکثره سره کمی یو قسم له اوبو ډک معلومیږي یعنی قسم توري توري خلاوې لکه دغه داسې پکې معلومیږي یو چې دی ډاکټر صاحبانو موډریټ هایدرونیپروسیس د چې په یوه کې پړسېدلې وي خو موږ تاسې بیا هم کولای شو چې وګورو چې میجر او مینر کالیکسس پکې جلا کړو یو د بل څخه سویسو یعنی د هغه پړسوب یې لږ وي تقریبا او میل هایدرونیپروسیس یوازې مثلا توري توري ساحې پکې لیدلی سو خپله په دغه ساحه کې د الټراساؤنډ نظره او نور کې نور اکثره د پښتورګې پارانکایما او یا کارټکس برخه نه وي متاثر شوي خو په هر صورت په دغه دواړو صورتونو کې ډاکټر صاحبانو موږ تاسې وګورو پښتورګي به پریمانه پراخ سوي وي پریمانه به غټ سوي وي او د دې غټوالي وجه بل شی نه بلکې د مایاتو تجمع دی ډاکټر صاحبانو
او د دغه مایاتو د تجمع وجه ډیر زیات دي. ستر ټولو غټه وجه چې دی ډاکټر صاحبانو چې ده د پیلویک یوریټریک سپینکټر انکمپیټنس ده. نورې وجه کېدای شي چې مثلا ډاکټر صاحبانو خپله په یوریټر په هره برخه کې سټون وي، یعنی ما یې تاسو ته هغه اسباب ویلي وو، هغه میورل وي ډاکټر صاحبانو، لومینل وو، انټرالومینل، میورل او اکسټرا میورل. دا میورل اکسټرا میورل خو پیژنئ ډاکټر صاحبانو، میورل دا معنی چې په جدار کې ستونزه وي، په جدار کې د یوریټر پر څه کې یا د بولي سیستم په هره برخه کې په جدار کې چې کومه ستونزه پیدا شي دې ته څه وایي؟ میورل. او لومینل چې په داخل کې وي، یوژولي ډبره به په داخل کې وي که نه؟ او میورل کې به کېدای شي چې مثلا په دا جدار کې کېدای شي چې تر انتاناتو وروسته یا هم تر زخم وروسته دلته سټرکچر وي، کېدای شي چې په دې کې دننه د سرطان راپیدا سوی وي په دا جدار کې، کېدای شي چې د باندې لخوا ورباندې پرشر وي، کېدای شي د باندې لخوا یو اډهیژن او سرطان لکه د کولن او د یوټرس او د مختلفو برخو سرطان په دا یوټر باندې فشار چوي کیا. همدارنګه د بلیډر سرطان، د بلیډر سټون خپل په ماشومانو کې، او همدارنګه د پروستات سرطان، د یوریترا سرطان، هر برخه کې چې ګوري ډاکټر صاحبانو بولي سیستم بند سو یا بولي قناتونه بند سو، تبن به ادرار ډیر بیا په پورته خوا کې پاتې کیږي کیا، او پیښه بل اخر کوم ځای ته رسیږي؟ دې برخه ته، پلویس او کالکس برخه ته. او تاسو چې په دغه وخت کې وګورئ دومره زیات مایات پکې راجمع شوي وي، ګورئ ډاکټر صاحبانو دغه مینر کالکسی هم ډېر ښه پریمانه پړسېدل دي، حتی میجر کالکسی بیخي ټول په رینل پلویس باندې وربدل شوي، وردغه شوي دي نه، ورګډ شوي دي. ګورئ په دغه ساحه کې تاسو ته معلومیږي دا چې ده یوریټرو پلویک جنکشن چې ده سره کم سوی ده، ابسټرکټډ ده، بند سوی دی ډاکټر صاحبانو، او ادرار ټول پات لوړ پاته ده. هایدرونی پروسس کېدای شي چې ډاکټر صاحبانو یونی لیټرل وي، یو طرفه وي، او کېدای شي چې بای لیټرل یعنی دوه طرفه وي. کله چې تاسو پښتورګي سکن کوئ د الټراساؤنډ له نظره، که دواړه پښتورګو کې پړسوب لیدل، نو بیا ووایاست چې بای لیټرل هایدرونی پروسس، او که چېرته یو طرفو نور ته یونی لیټرل راپور ورکئ. البته سیویریټي په نظر کې لرئ چې سیویر، موډریټ او میلډ هایدرونی پروسس، څه ډول هایدرونی پروسس وي. صحیح سو، اول به موږ تاسو ډاکټر صاحبانو یونی لیټرل هایدرونی پروسس وپېژنو. یونیلیټرل هایدرونی پروسس چې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو، د دې تر ټولو غټه وجه چې دی ډاکټر صاحبانو، د پیلویک یوریټریک سپینکټر یا جنکشن ستونزه ده. پیلویک یوریټریک جنکشن چې دی ډاکټر صاحبانو، په دغه ځای کې ما د ټول چې اسباب ډیر زیات شته چې دغه بندوي، کېدای شي چې انټرالومینل چې تر ټولو غټه وجه چې دی ډاکټر صاحبانو، د پښتورګي ډبره، او ډبره چې راشي وسوه په کوم ځای کې بنده سي؟ په یوریټر کې. انټرامیورل ماته چې په جدار کې، د کوم ځای په جدار کې؟ د یوریټر ستونزه وي. مثلا په کانجینیټل ډول سره کېدای شي چې یوریټر بند وي، یعنی په پیدایشي ډول سره یو څوک داسې پیدا شوی چې یوریټر یې په داخل کې سوری نه لري، چې آرټریز یا موږ ورته وایي نه، یا هم کېدای شي چې انفلمیټری سټرکچر، تر التهاب وروسته په دا ساحه کې تنګوالی یا سټرکچر وي، ټراما چې مثلا په چاقو باندې یوریټر پرې شوی وي، ګرسره بیرته سره راغلی وي، سرطانونه وي ډاکټر صاحبانو، کېدای شي چې په جدار کې، او یا هم خپل په بلیډر کې وي سرطانونه، یورینری بلیډر. البته اکسټرا میورل چې د باندې لخوا په یوریټر باندې په یوه ساحه کې فشار وارد شوی وي، لکه په خاص توګه سره د خپله د پښتورګو د آرټري یا د ورید پرشر ورباندې وارد شوی وي، پر هغه باندې په یوریټر په پورته برخو باندې، او یا هم کېدای شي چې د باندې لخوا مثلا د کارسینوما د سرویکس د ښځو د سرویکس د برخې سرطان چې غټیږي په یوریټر فشار اچوي ډاکټر صاحب، پروستات سرطان، ریکټم سرطان، کولن، سیکم، او همدارنګه ریټروپیروټونیل فایبروسیس هم د دې سبب کیږي چې یوریټر د شاخوا په جدار په بخشش دی، د نس په شاته نه جدار پسې ټینګ ټینګ لکه تړلی لکه ګنډلی سي دی. په دغو ټولو وختونو کې به یوریټر بند سي، او چې بند سو یو ادرار چې دی ډاکټر صاحبانو، هغه چیرته پاتې کیږي؟ په لوړه برخه کې، یعنی رینل پلویس او کالکس پړسیږي. دا اکثره وخت یو طرفه وي. صحیح سو، بای لیټرل هایدرونی پروس بیا چیشته وایي چې دواړه طرفونو ته پښتورګي پړسېدلي وي. کله چې دواړه طرفونو ته ډاکټر صاحبانو یوریترا بخشش دي، دواړه طرفونو ته چې ډاکټر صاحبانو خصوصا یوریټرونه بند سي، یو خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو، دا بای لیټرل هایدرونی پروسیس ډیر واقعیت نه لري. خو په خاص توګه سره خپله فکر وکړئ، بایلیټرل هایدرونی پروسس به په هغه وخت کې ډیر واقع کیږي چې ستونزې یا کانجینیټل وي، ځکه کانجینیټل ستونزې چې وي هغه اکثره وخت بایلیټرل وي، اکثره ټول هم نه، یا کېدای شي عموما ستونزه په چش کې وي، په بلیډر کې،
ځکه بلیډر خو دواړه خو پښتورګي متاثر کوي، یا ستونزه په پروستات کې یا په یوریترا کې، په یو صورتونو کې اکثره وخت دواړه پښتورګي متاثر شوي وي. ډاکټر صاحبانو صحیح سو ښه په هر صورت. نو هایدرونی پروسس په دې عمدي اساس باندې مشتاسي دغه بایلټ هایدرونی پروس په دوه کې تقسیمه وو، کانجینټل چې ارټریز اکثره وخت دواړه د یوریتر نه بند وي ډاکټر صاحبانو صحیح سو، یا هم خپل یوریترا بندوي په کانجینټل له سره، یا کانجینټل ټول ډول سره سی څوک په غو باندې خپل پوسټیریر یوریترل والف غیر نارمل په یوریترا کې وال جوړ شوی ډاکټر صاحبانو صحیح سو، په دغه دواړو صورتونو کې دواړه یوریتر لا مایډ کیږي او بل اخره د غدې مایل وړ فشار پښتورګو ته رسیږي او بایلیټرل هایدرونیفروس واقع کیږي. اکوایرډ اسباب چې کسبي اسباب دي کدای شي چې د بلیډر ټیومرونه وي ډاکټر صاحبانو، چې دواړه ټیومرونه پکې مصاب شي وي، د پروستات انلارجمنت وي، پروستاتیک کارسینوما وي، پروستاتایټس وي، د بلیډر نیک سټینوسس وي، او د بلیډر د غاړې د برخې سټینوسس یا تنګوالنه، انفلمیټری یا ټروماټیک یوریترل سټرکچر وي، او یا هم پیموسس، یعنی یوریترا مثلا د یو ترزیز له وجې یا کومه وجې له وجې څخه نه وي، وجې څخه دغه سوي تنګه سوي یا بنده سوي، او یا هم پیموسس. پیموس ماده تاسو ته ویلي و چې د سکن په ګلین بخشش دی، د پینس په ګلینس پینس باندې چې لپاسه کوم جلد راځي خطر سنت مخ کې خپل دغه کوم چې سرکمسایز سوي نه وي، هغه کسان ان سرکمسایز کسان یعنی ناسونته کسانو کې چې دغه برخې التهاب واقع کیږي، هغه اکثره وخت ډاکټر صاحبانو د یوریترا د بندش سبب کیږي، او بل اخره پیښه چې وي بایلیټرل هایدرونیفروسس. د مارپولوژي له نظره چې موږ تاسو ورته وګورو ډاکټر صاحبانو، البته دا په دې پورې اړه لري چې یوریترا څونه بنده ده، مکمله بنده ده، کنیمای بنده ده صحیح سو، او بل دا بندش دی ناڅاپي ده او که په وخت سره قرار قرار هم نسه سوی دی ډاکټر صاحبانو. که ناڅاپي وي دغه هایدرونیفروسس به ډیر سویر نه وي، ځکه د وخت په تیریدلو سره قرار قرار موږ پوهیږو د ادرینل پلویس د برخې عضلات چې دي یا دغه چې دي ډاکټر صاحبانو دغه انساج دا قرار قرار ډیلیټیشن او هایپرتراپي کوي نه، او دا هایپرتراپي څه رقم د حجراتو ډیامیټر یا هم د یغو اوږدواله ورسره زیات سوي قرار قرار سره، او سډن چې رامنځته سي دغه پیښه ډیره خطرناک هم نه وي او دغه هم نه وي ډاکټر صاحبانو، خطرناک بلوي خو ډیر هایدرونیفروسس ډیر روشانه نه معلومیږي. معلومیږي یعنی دومره سي بعضي وخت به په ډیر جدي ستونزه باندې اخته وي، خو هایدرونیفروسس به موږ تاسو په الټراساوند کې لږ معلومیږي لنډه ده. په سترګو چې موږ تاسو په دغه وخت کې وګورو ما درته ویل چې دا درې حالتونه لري، میلډ، موډریټ، سویر. نو په هغه وختونو کې بیا موږ تاسو کولای شو تصمیم ونیسو چې څه رقم هایدرونیفروسس دی ډاکټر صاحبانو، میلډ ده او موډریټ. په میلډ کې به مازې پښتورګي لږ تغیر کړی وي غټ سوي وي، په موډریټ کې به هم لږ تر اندازې زیات، خو په سویر کې به ټول پښتورګي لکه له اوبو څخه چې ډکي داسې به معنی میږي. په هر صورت البته موږ تاسو کولای شو چې همدغه هایدرونیفروسس په دوه کې تقسیم کوي چې دی ډاکټر صاحبانو، یو اکسترا رینل هایدرونیفروسس ده او بل انترا رینل هایدرونیفروسس. که چیرته داسې وو چې د هایدرونیفروسس زیات فشار یا هم زیات زور له پښتورګي څخه د باندې وو دې ته اکسترا رینل وایي، او که چیرته داسې وو چې دغه هایدرونیفروسس په پښتورګي کې دننه واقع شوی وو، مثلا ډیر زیات فشار پر چشي وو په میجر او ماینل کاریکس، په یو وخت کې به دې ته موږ چې وو انترا رینل. په اکسترا رینل هایدرونیفروسس کې ګوري د پښتورګي پرانکایما ډیر زیات تغیر نه کړي، په دې کې هیڅ شک نشته ډاکټر صاحبانو چې په ابستراکټیو یوریپاتي کې یعنی چې په دې کې سل په سل کې اغسته ستونزه کوم ځای ته رسیږي، کلیکټنګ ډکټ او ټیبیولر برخه ته، یعنی دلته ټیبیولر انجری اتمن واقع کیږي، مته است ویلو یا ټیبیولو انټرسټیشل انجری واقع کیږي په دغه وختونو کې. خو دی غوی سره سره پرنګ مشته شورته وګوره پښتورګي په اکسترا رینل هایدرونیفروسس کې ډاکټر صاحبانو پښتورګي تقریبا ثابت معلومیږي، اما پلویس برخه ډیره ریالیټیټ وي، او بل چې دی ډاکټر صاحبانو دغه پراگزیمال یوریټر هم سره کوم معلومیږي کوم ځای کې سر بندش راپورته خواته ده پراخ معلومیږي، او موږ کولای شو چې ماینر کالیکسز ډیر په اسانه سره له میجر کالیکس څخه په دغه وخت کې وپیژنو. خو په انترا رینل هایدرونیفروسس کې به ډاکټر صاحبانو ډیر زیات فشار په کوم ځای کې وي، د پښتورګي په داخل کې. دلته موږ نسو کولای چې مینر کالیکس او میجر کالیکس سره وپیژنو، دلته به یو ډیر نری شاوخوا کارټیکس برخه موږ تاسو وګورو، یعنې قشر برخه به ډیر نری سوی وي، په دې کې قشر تقریبا نارمل معلومیږي، په دې کې بیا قشر ډیر نری سوی وي.
نو موږ ویلای شو چې مارپالوجي له نظر هایډرونی پروسس پر دوه ډوله دی ډاکټر صاحبانو، یو انټرا رینل ده بل اکسترا رینل ده، صحیح سو؟